ዘባሮኖ አሻሪይን ዳቡ ሙሳ የአሻሪ ረዲየላሁ አንሁ ዳጋ ቆም ችዴ ኤት አሻሪይን በለኬደለ እሺ ረሱሉላህ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ዳሪ ሲፈት ፈዲ ቡንያድ ባን ከደው ነቢ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ፈርማይሊው ሰይ ሙስሊም ኪዳ ሐዲስ ኢንደ አሻሪይን ኢዛ አርመዱ ፊል ገዝዊ او قل طعام عيالهم اشعري جكم دي ابو موسى اشعري قوم دريو چي كن خوراك ختم شي په غزا کې يا رديو دا اهل عيال د کور کې د بچو دغي خوراك کم شي په مدینه کې نو جمعوا ما كان عندهم دي سره چې کم مال وي غټول را جمع کی في صوب واحد په یو کپل کې دا دغي طریقه وا ثم اقتسموه بينهم بیغمان پخپل میں تقسیم کی فی انائن واحد بسویہ پیولو خیپان دازبان برابر برابر تقسیم کی در خیصت طریقہ داغی دار آغی طول قوم طریقہ وا مال با کم شو غریب سرے پخپل میں اس کی نپری خودو کمال با غزا کی کم شو یا پا مدینہ کی نو آشارین براولے کی در خپل قوم ویلے چی چاس رت سمر مال ورسر دے غن راولے جمک دلتا یوزے کی بے جمک لپیوا کپڑا کی بے بے غمو کمل تقسیم کد یو لوخی پا اندازہ بانے ہر یو تنت بے خوراک پلاوش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمائی دے ایہو بارکی دے ایسار فضیت ہو رہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فہم منی وانا منہم اشعرین زراغین امتی زمان دی در ایسار پہنچ بانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دائید دوستانی دائید یارانی اعلان کئی دیو زمان دی زر دیو ریم دا زمان خلق تے خصوصی دا ایسار پہنچ باندی